سلامونه په لندن کې د بي بي سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت کوي زه سنا صاحبم د نن سټی کې په افغانستان کې د طب شورا جوړه شوې ده خو ارتیا یې څه وه آیا د ناروغانو شکایتونه ستونزې او دردونه به دوا کړي روغتیا وزارت پرې پوښتو بریتانیا ته د راتلونکو کډوالو شمیر ډېرېدل یوه تر ټولو لویه مسله بلل شوې ده په ټولنه کې یې بحثونه لا نور تاوده کړي دي خپلونه کې له دې ټولو سره سره د هنر او ادب په برخه کې نن د بالیوډ مشهور فلم ستوری عامر خان اورو راته وایي څه باید شو چې دای سینما ته راشي او د روبا جوړولو و افغان نجونو هغه ډله هم ګورو چې له ټولو ستونزو سره سره بیا هم هوډمنې دي چې نوي توکي به جوړوي او په نړیوالو سیالیو کې به بریالۍ کیږي د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا خبرونه هم دا اوس پر بی بی سی پښتو رادیو او فیسبوک هم په ژوندۍ بڼه خبريږي هلته هم لیدلې او اوریدلی شئ د افغانستان طبي عالي شورا عامې روغتیا وزارت او لوی څارنوالۍ په لومړي ځل هوکړه کړې ده چې وروسته له دې طبي سرغړونې وڅېړي چارواکي وایي دا کار ځکه کوي چې د روغتیایي خدمتونو کیفیت ورسره ښه شي او د ناروغ او ډاکتر له حقه دفاع وشي نجمه عزله په کابل کې له ناروغانو او ډاکترانو سره غږېدلې ده سرګردانی د نو خپل مریضه خزه جوړه میاشت کیږي چې ډیره سخت ناروغه ده خوخی وای په ډیرو ډاکټرانو یې ګرځولي چې ناروغي یې معلومه کړي ما کوم لښ ډاکټرانو پینځل استاتلې ما دوام یې کړی د په مرز په ونسل اخر دغه علی باشا په خانه ته میچرا واست دوی لیدلته وځي دغه په پوسل الله دلته میچرا واست دوی بیا خو خیر دوی سي د ډاکټرانو تا دا یو کړل انګور مې وسله جل راته وسله یار مخکې تلې مزه خو 50 کلنه ګلمکۍ بیا د درملنې له کیفیت شکایت لري زکه ډیر ګرځول ما ولا مې وای ډیر دارو درمل کړي خو درد یې نه دوا کیږي ناس پیدا بکول څو بم پچکاری یال کول درد به مغل پچکاری یال بم ونه کړ بیا ما غا درد و څومره ډاکټران ته ورغلی یعنی څوک درته وکړي زکه ډیر ته تلې ما دې کابل تاول دالیا باد شپخانه مشهور دې تر راغلی ما جلا بات تلم بیا پیښور تلم ډیر زیات تلم ډاکټران هم په ناروغانو نیوکه لري او د دوی ځینی غوښتنې بی ځایه بولی ناروغان او پایوازان خو هغه خدای ده چې د نوبت په باره کې ډیر زیات هغه د کلاس مریضان وی وای چې موږ ټول اول نمبر یو دوم شکایت دا کوي چې باید په یو نقصه باندې زموږ مریض باید جوړ شي دریم خبره ده چې دوی ته چې موږ مایناتونه لګو دوی وایي چې مایناتونه څه ضرورت دی خو دا نقصه ولیکي د طبي عالي شورا عامې روغتیا وزارت او لوی څارنوالۍ ترمنځ درې اړخیزه هوکړه وشوه چارواکي وایي له دې سره به د ډاکټر او ناروغ شکایتونه او طبي سرغړونې په دقیقه وڅېړل شي وجلوګری از سوی تفاهمات وجلوګری از کی مریض تدمو د ناسم په هاوی او ناروغ او ډاکټر ته د زیان وختو د مخنیوي لپاره همداسې هوکړی تارتیا و ټولې طبي سرغړونې د لوی څارنوالۍ په مرسته د طبي شورا لخوا څېړل کیږي د روختونو کړنلارې لمخې هر روختون باید د شکایتونو صندوق او د نیوکو د څېړلو کمیټه ولري چې ځینې لري هم دا د کابل په یو روختون کې د ناروغانو د شکایتونو لپاره یو غرفه ده چې د دې روختون مسولین وایي چې دلته همیشه یو کس ناست وي او د ناروغانو شکایتونه په دغه کتابچه کې ثبتوي دلته یو ناروغ شکایت کړی دی چې یو خدماتي کارکونکي ترې پیسې غوښتي او یو بل شکایت کړی دی چې په معایناتو باندې بخي ډېرې پیسې لګیدلې دي خود افغانستان د بشري حقوقو کمیسون موندنې ښیي چې 33 سلنه روغتیایي مرکزونه د شکایتونو د ترلاسه کولو او د هغوی د څیړلو میکانیزم نه لري نجمه زلا بی بی سی کابل
لکه چې مو یادونه وکړه د عامې روغتیا وزارت چارواکي وایي د نوې هوکړه چې شوې ده هغه به طبي کارکوونکي اړ کړي چې په خپلو کارونو کې ډېر دقت وکړي. دا طبي شورا څه ده؟ خلک د روغتیایي خدمتونو او بیکاره درملو په اړه چا ته شکایت وکړي؟ دا او نورې پوښتنې ذبیح الله رحیمزي د عامې روغتیا وزارت د طبي قوانینو د پلي کولو برخې له مشر خالد اهدي کړي دي. دا نوې اداره چې جوړ شوې ده یا د شورای طبي ورته یا میډیکل کانسول د دې خاطر ده چې په خوا کوم مشکل و اول دوی سر نوې ترجه کېدل. اوس میډیکل کانسول دا یو تفاهمنامه چې د خپل د ساتمې وزارت او میډیکل کانسول او بل هم د لوی سر نوې سره ترمنځ امضا شوی دی. د دې وروسته ټول د مشکلات چې راځي اول میډیکل کنسول ته ځي یا وزارت ساتمې ته دوی بررسي کوي بیا استي که ضرورت و عدلي او قضایي مراجعه ته. ناروغان تر ډیره له ډاکټرانو شکایت کوي چې ناروغي نشي معلومولای، دوايي سم اغیز نه کوي یا بې ځای معاینات ورته لیکل کیږي، یي ورسره چلن سم نه دی. داسې مسایل سره څه کوي؟ موږ خو یو ریاست لرو چې ریاست قوانین که دا کوم شکایت راته راسي نظر په دغه خپل د قدمي چي لري موږ یا تدیبي یا هم ځینې جواز به ته ځینې اخلو یا هم سرنوالي ته معرفي کوي یا هم جرمه کیږي. دا ټول د قدمي چي وڅ کیږي او ما پات سوال ده د خپل د بي کیفیت دوا په بي کیفیت دوا موږ یو بل نوې اداره لرو چې د خاص د بررسي د دوا د لپاره او ادویه چي د راځي خپل چې سره افغانستان ته واردېږي موږ ما لابراتوارونه لرو چې اوس ټول د شرکتونه چې راجستري هغه شرکتونه کوي چې دوا راوړي خپل افغانستان. وایي ځین روغتونونو کې غیر ضروري عملیاتونه هم کیږي، څومره شکایتونه مترلاسه کړي؟ که داسې شکایتونه خو بیخي لږ دی او که دا رقم مثلا بی مورد عملیات وسی قطعا بررسی کیږي او د دې ور د بررسی او د دې جواز اخیستل کیږي او اصلا بیا هغه ډاکټر کې بی مورد عملیات وکي بیا نسی کولای چې تبابات وکي. د شکایتونو د ارزولو ګټه بڅوي فکر کوي چې کارکونکو په دقت تاړ باسي کڅنګ قطعا د کار کوي سي چې خپل د تابع د قانون سي او هغه کار چې کی دوی مخې دابي چې ټول قانوني او صحیح خدمتونه. یو پښتنه بل هم دام کیږي چې تر ډیره د شکایتونو د ډیر وختونو شته دي ساسې هوکړه نه وي شوې ده. فکر کوي چې څومره ژمن یاستې چې دا به عملي کوي؟ شپږ میاشتې کې چې زه راغلم په دا اداره کې او په دا شپږ میاشتې چې د پلټنې د خپل د امنیت ملي او بل د نور ارګانونو سوي دي 80% تر پخوا دا هغه کرپشن چې یو مشکلات و یا د ټول شان په دغه اداره کې ورسره لرسي. یعنی څومره آمادګی شته دی؟ یعنی فکر کوي چې زمينه سازي دي تشته دي چې کومه هوکړه چې تاسو کړی دا به عملي کیږي؟ اصل په اصل وویل چې وزارت ساتمې هم زموږ سره دی، خوشبختانه نور ارګانونه هم زموږ سره سل پسله همکاری کی او همکار لدی وړاندې مداسې پریکړه شوې دي خو د کاغذ پر مخ پاتې شوې دي. ان شاء الله دا پلی امیدوار شي دا د کاغذ پر مخ پات نسی او په عملی باندې وخی واخلي. د افغانستان د امیر روغتیا وزارت د طبي قوانینو د پلي کولو برخې مشر خالد احدی وو. په دې اړه که تاسو نور معلومات غواړئ کولی شئ زموږ ویبپاڼې ته ورشئ، هلته یې لیدلی، لوستلی او اوریدلی شئ. پته پر سکرین باندې هم ګورئ bbc.com. مسامی څو نور لاند خبرونه. د افغانستان نوی ټاکل شوی دفاع وزیر وایي د طالبانو پر ضد یې خپل ژمني عملیات تر ټولو لوړې کچې ډېر کړي دي. هلمند او فاریاب ولایتونه د دغو عملیاتو اصلي سیمې بلل شوي دي. په همدې حال کې د وزارت لکه چې مو یادونه وکړه نوي وزیر ویلي له دې وروسته به افغان ځواکونه د دفاع پر ځای د طالبانو پر پټنځایونو او سنګرونو د بریدونو په حالت کې وي. اسدالله خالد د خپل کار پر لومړۍ ورځ ویل د سولې هڅو د ملاتړ تر څنګ به بریدونو ته هم دوام ورکوي. مصر وایي د ترهګرو پر ضد په یو لړ عملیاتو کې یې نږدې 40 توربکې وژلې دي. دا خبره له هغه یوه ورځ وروسته کیږي چې په قاهره کې د سیلانیانو پر یوه بس برید وشو. چارواکي وایي اورپکو پلان درلود چې د سیلانیانو پر ځایونو بریدونه وکړي. تر اوسه هیڅ یوې ډلې پلان نه ده منلی. په وژل شویو سیلانیانو کې درې یې د ویتنام دي.
لا یمن بیا رپوچنوایی حوسی یاغیان ده هدایده خار لبندر و تلی دی او ده خار منس ده تلی دی. دا کار لحق و روست ووس امکان لدی چه ده ملگرو ملتونو پر ملاتر چه مدوران دی ده سولی خبری وشوی. پا حقه که سلا وشوی چه خوارده او نورتو که باید خلگو تا ورسه بلشی. دا غلط وربند پر زایده خو خال خال نخطی هم شوی دی. په بنگلادش کې له سبانیو ټاکنو وړاندې امنیتي تدابیر سخت شوي دي. سلګونه زره امنیتي پرسونل ګمارل شوی او انټرنیټي خدمات هم بند شوي دي. په دې ټاکنو کې لومړی وزیر شیخه حسینه د درېیمې دورې لپاره نومانده ده. د دې مخالفانو پر نیوکې کړي دي او وایي دا دیموکراته نه ده. او ساینس پوهان وایي هغه ورشین دی چې تېرونه یې په اندونیزیا کې سونامی رامنځته کړه دومره زورور و چې د اناک کراکاتاو لوړوالی یې ورسره وران کړی دی. ورشین دی تر 50 مترو څپې جوړې کړې چې ورته نږدې د جاوا او سوماترا سمندرغاړې یې ورسره اغېزمنې کړې. په دغه ناورین کې 400 کسان تر اوسه مړه شوي دي. په بریتانیا کې د کډوالۍ موضوع ډېره تازه ده. په دې وروستیو کې د هېواد ته له فرانسې په انګلش چینل کې د راتلونکو کډوالو شمېر ډېر شوی دی او پر حکومت هم فشار پر دې ډېر دی چې د ستونزې غم یې سم نه دی خوړلی. د نومبر له پیل راهیسې بریتانیا ته نږدې 260 کډوال راوښتي دي. ډېری د ایران او سوریې دي. د سمندر پر دواړو غاړو چارواکي خبرداری ورکوي چې په اوبو کې تیریدل کډوالو او نورو خلکو ته په ځاني تاوان تمامېدی شي، ځکه دغه اوبه په نړۍ کې تر ټولو بوختې پدې دي چې د هېوادونو تر منځ کښتۍ پکې ځي او راځي. له همدغو چارواکو یو یې د بریتانیا د پولیس ساتو ځواکونو مشر دی. On the channel we do channel tangi ki mug nur waltiao ta altialaru yawaz dana che beri walidala shu da che makhniway ham ukala shu fikr kom da yawin ale wale hatyo da france da qanuni idaro hamkari ta altialari che pamrastay ukala shu pa lumli sar ke da kadwal duratag makhniway uklu نه نه سبا د بریتانیا او فرانسې وزیران پر همدې ستونزې سره خبرې کوي او سره کښېني. د همګړۍ په انګلش چینل کې یوازې یوه بیړۍ څار کوي. د دې وس لري چې په عین وخت کې د کډوالو څو کښتۍ وژغوري. ځینې ځایي سیاستوال وایي د ژغورونکو کښتیو شمېر دې ډېر شي، خو حکومتونه ویره لري چې د ژغورونکو کښتیو ډېرول به لا ډېر نور خلک وهڅوي چې په ناقانونه ډول د هېواد ته راواوړي. هغه غیر دولتي مرستندوی ادارې چې له کډوالو سره کار کوي وایي دا د حکومت دنده ده چې کډوال پرېږدي چې په خوندي ډول وچې ته راورسیږي. زه فکر کوم په بریتانیا کې د پناه غوښتونکو د راتګ په وړاندې د خلکو د احساس کچه بې خونده شوې. که د کډوالو اوسني کړکېچ ته وګورو نو بریتانیا ته خو ډېر لږ پناه غوښتونکي راځي او دا خلک په رښتیا د دې حق لري چې پناه وغواړي. دوی پر دې پوهېږي د ناقانونه پناه غوښتنې په نامه هیڅ شتون نه لري. دا خلک حق لري چې دلته راشي او د پناه غوښتنه وکړي. موږ له حکومت غواړو چې دوی ته دا کار اسانه کړي. له سمندر هاخوا په امریکا کې چاپیریال ساتونکو د ټرمپ ادارې هغه پلانونه غندلي دي چې غواړي په ډبرو سکرو د چلیدونکو برېښنایي بټیو نه پر راوتونکو مرکوري غازونو اندازه له دې وروسته هغومره جدي ونه نیسي. د چاپیریال خوندي ساتو اداره وایي د صنعت یې تاوان ډېر دی، خو داسې اندېښنې هم شته چې عامه روغتیا ته یې ښایي زیان تر هغې هم ډېر وي. د بی بی سی پښتو تلویزیونی خبرونه نړۍ ته وخت کوری. اوس یوه لنډه دمه لرو چې بیرته راستنو شو. د سپورت تر څنګ ډېر نور په زړه پورې مطالب درته لرو، نو که کولی شئ راسره اوسئ او چیرې مه ځئ. په لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ ته وخت یو ځل بیا سړی مشئ. د نن د سر خبرونه مو دي. افغانستان کې د طب او روغتیا چار او کنټرول لپاره د طب شورا جوړه شوې ده. چارواکي وایي له دې سره به طبي کارکوونکي اړ وي چې خپلو چارو ته جدي پام وکړي. او بریتانیا ته د راتلونکو کډوالو شمېر ډېرېدل یوه تر ټولو لویه مسله بلل شوې ده. په ټولنه کې یې بحثونه لا نور ورسره تاوده کړي دي. ترځې وګورو چې د هنر او ادب له برخې شکیبا حبیب په هنري شیبو کې څه درته راټول کړي دي.
دې اونۍ په هنري شیبو کې په کوریشیا کې د ماشومان لپاره د کرسمس جشن، په جاپان کې د ټټو د رسامۍ هنر، په چین کې د فلمونو په فستیوال کې د عامر خان سره خبرې او پښتو نوی چاپ شوی کتاب. د کوریشیا په دوبروونیک ښار کې ماشومانو او ځوانانو د کرسمس جشن په اړه د خیالي کیسو جشن ولمانځه. دا پروګرام د دوبروونیک سیلانۍ ادارې په ښار کې د میشتو ماشومانو او سیلانیانو لپاره د دې ښار په تر ټولو لوی او عمومي سړک جوړ کړی و. په دې ښار کې هر کال یو ژمنی فستیوال جوړیږي چې پکې بیلابیل هنرمندان خپل هنرونه نندارې ته وړاندې کوي. د هنرونو د ښوونځي د موسیقۍ ډله، تیاتري ډله، لزریتي نڅا ډله ټولو په ګډه ماشومان ته نندارې وړاندې کړې. تر ټولو خوندوره برخه یې د څلورو سانتا کلاز یا بابا نوویل راتلل و چې شاوخوا زر ډاله یې پر ماشومانو وویشلې. جاپان کې خلک له کلونو راهیسې پر بدن د ټټو رسمولو ته په ښه سترګه نه ګوري او د مجرمانو سره یې تړلی کار بولي. آن اوس توکیو د 2006 کال د المپیک سیالیو ته چمتو کیږي، خو د ټټو رسامۍ تر اوسه هم یو منل شوی کار نه دی. ډیری وخت هغو خلکو ته چې پر بدن ټټو لري د لامبو حوزونو، سمندر غاړې او جیمونو ته د ننوتلو اجازه نه ورکول کیږي. په 19مه پیړۍ کې به یوازې مجرمانو ته پر بدن ټټو رسمېدې او دای د سزا ورکولو یوه لاره وه. خو په اوسني جاپان کې شاوخوا 15 لکه کسان یا په هرو سلو یا 200 کسانو کې یو کس ټټو لري. خو بیا هم د جاپان ملي تلویزیون هغه صحنې چې پر بدن ټټو ښکاري اوس هم پټوي. خو خلک هیلمند دي چې د المپیک لوبو سره به د بهرنیانو راتګ دا هر څه بدل کړي. د هند بالیوود سینما نامتو ستوری عامر خان له ځوانانو او نورو فلم ډایرکټرانو سره خپله د فلم جوړولو تجربه شریکه کړه. دا خبرې د هاینن په نوم د فلم نړیوال فستیوال چې د چین په هاینن سیمه کې جوړ شوی و وکړې. عامر خان د فلم جوړولو سره خپله مینه داسې بیان کړه: د کیسې ویل د دې کیسې یو برخه ګرځیدل، د خلکو زړونو ته ورنږدې کېدل، ټول هغه څه دي چې زه یې د هنر ته واچولم. عامر خان ځوان فلم جوړوونکي دې ته هم واچول چې ځواکمن اوسي او نوي فکرونو ته پرمختګ وکړي. یو څه نوي وایي، بدلون راولئ. کېدی شي غبرګون سره مخامخ شئ، خو که غږ مو ځواکمن وي نو اغیز به ولري او همدا څه دي چې نن شپه دلته پیښیږي. د عامر خان په ګډون ګڼ شمېر نور فلم جوړونکو د دې فستیوال په ترڅ کې د سینما د هنر په راتلونکي خبرې وکړې. او د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب رومانی سرود دی چې د پوهنمل عبدالجبار چپان اثر دی او سروش کتاب پلورنځي خپور کړی. د خپرندوی ټولنې په وینا دا یو تحقیقي اثر دی چې دوه برخې لري. لومړۍ برخه رومانتیسیزم چې یو نړیوال فکري ادبي مکتب دی، پښتو ته د رومانتیسیزم راتګ او د پښتو رومانی شاعرۍ مخکښان راغلي. د کتاب په دوهمه برخه کې د پښتو شاعر عبدالله پیکار په رومانی ځانګړنو خبرې شوي. افغان حکومت وایي د لاروی لومړی کاروان چې بیلابیل توکي پکې بار و، د لاجورد ترانزیتي لارې د ترکیې استنبول ښار ته رسیدلی دي. د دې خبر نور جزئیات تاسو زموږ په ماښامنۍ راډیو خپرونه کې اوریدلی شئ. دغه خپرونه نن داود اعظمي درته وړاندې کوي. که مو یې غږ نه وي اوریدلی، نن یې وخت دی. خپرونه د افغانستان پر ونیمو او د پښتونخوا پر اتو بجو باندې خپرېږي، نو راډیو پر وخت ورته چالانه کوي. د سپورت او لوبو له ډګره په لنډو خبرونو کې، لومړی کرکټ کې د هند او استرالیا ترمنځ ټیسټ لوبه 15مې ورځې ته وغځېده. هند یوازې 2 نورو وکټو ته اړتیا لري چې دغه لوبه وګټي. کوربه استرالیا د 399 منډو هدف په تعقیب کې 250 منډې وکړې او اته لوبغاړي یې سپزیدلې دي. د ټیسټ لوبو دا لړۍ د دواړو لوبټرو ترمنځ یو یو برابره ده. بلارخته نیوزیلند هم د سریلانکا پر وړاندې د ټیسټ لوبې پر وروستۍ ورځ 4 نورو وکټو ته اړتیا لري چې بریالی شي. نن په پریمیر لیګ کې بوخت ورځ ده. شپږ لوبې پکې کېږي. په جدول کې د دوهم ځای کلب توتنهم له وولف سره لوبېږي، او که ښه لوبه وکړي نو ښایي په جدول کې د سر له لوبډلې چلسی سره یې واټن راکم شي. لیورپول بیا له آرسنال سره مخامخ وي. دوی په شپږو پوینټونو مخته دي. روزونکی یورګن کلوپ وایي لوبه به سخته وي.
ارسنال یو ډیر ښه او پیاوړی لوبډله ده. زه ورته ډیر درناوی لرم ځکه تکړه او پیاوړی لوبغاړي لري. ژوندۍ لوبه کوي. بریدګر لوبغاړي لکه زیت او اوبامیانګ د پریمیر لیګ له خو بریدګرو لوبغاړو دي. دفاع هم بدنه ده او منځډګر کې هم د ټورې را په څیر لوبغاړي لري. نو زما په اند ارسنال یو ښه لوبډله ده. او د جنس لوبغاړو مینوالو ته خزیرې د راتلونکي میاشت استرالیا پرانیستو لوبو لپاره د ډېرې بد ګرمۍ لپاره پالیسي جوړه شوې ده. اوس که د هوا د تودوخې درجه بیخي ډېره لوړه شي نو نارینه لوبغاړو ته اجازه ورکول کیږي چې لس دقیقې وقفه واخلي. دا خبره له هغه وروسته کیږي چې په استرالیا کې دمګړۍ د تودوخې درجه نږدې څلوېښتو ته پورته شوې ده. همدې د روغتیا په اړه خلک اندېښمن کړي دي. ښځې او ماشومان له پخوا له وقفه درلوده. افغانستان ډېر کله ښځو لپاره د نړۍ پر مخ ډېر بد هېواد بلل کېږي، خو د نجونو یوې ډلې خطرونه د خلکو منفي نظرونه او ځورونې هر څه تر شا پرېښي دي او لګیا دي روباتونه جوړوي. د همدې روباتونو جوړولو له لارې د نړۍ په لارو بر کې سیالیو ته هم بلل شوي دي. بی بی سي هم له دې ډلې سره یو ځای شوه او په استونیا کې یوې سیالۍ ته راغله. روبوټکس ته ښه راغلاست. دا د استونیا په تالین ښار کې د روباټونو فیسټیوال دی. دې فیسټیوال کې له شپږ څلوېښتو هیوادونو خلک د سل زره یورو جایزې لپاره یو بل سره سیالي کوي. دا پیسې به دوی د خپل روباټ د موډل پر پرمختګ لګوي. که تاسو غواړئ نو دلته راشئ. د دې ټولو خلاقیتونو، لینونو او کمپیوټري سامانونو تر څنګ د نوو پیغلو یوه ډله ده چې له ټولو خنډونو سره سره دلته رارسېدلې ده. دوی له افغانستانه راغلي، هغه هیواد چې د ځمکې پر مخ د ښځو لپاره تر ټولو بد ځای بلل شوی. خو بیا هم د هیواد په لویدیز ښار هرات کې د نجونو دا ډله د امنیتي ورځني ژوند او د خوندي تابل ستونزو سره سره په داسې څه بوخته ده چې د هیواد نورې پیغلې یوازې په خیالونو کې ګوري. هر ماشوم یوه هیله او خیال لري. کله چې مې په شپږ کلنۍ کې د روباټونو کارتون کاته، نو روباټونه هم زما همداسې یو خیال و. انسان ته ورته د دوی حرکات او ګرځېدل زه اړه کړم چې په دې فکر وکړم چې دا روباټونه څنګه جوړ شوي او له موږ سره یې توپیر څه دی. هره اونۍ دوی یو ځای کیږي او د روباټ جوړولو کوډونه لیکي. د دوی اختراوې به د ځایي ستونزو لپاره د حل لارو د موندلو هڅې وي. د افغانستان د نفوس له 80% ډېر په کرنې بوخت دي او هر څه په ډېره ابتدایي بڼه ترسره کیږي. موږ غواړو دا هر څه بدل کړو. زموږ روبوټ به غنم ریبي او لومړی پړاو به یې ترسره کوي. موږ د دې هڅې هم کوو چې غنم بیل کړو او هر څه کروندګرو ته آسانه شي. فاطمه د دې ډلې مشره ده. پلار یې تیر کال په یوه ځانمرګي برید کې ووژل شو. تیر کال د نجونو استونیا کې د روباټکس معتبره جایزه وګټله او دوی ته یې فرصت ورکړ چې جوړ کړی روباټ لا نور هم ښه کړي. سږ کال دوی د خپل روباټ له لږې پرمختللې بڼې سره په دې سیالیو کې ګډون کوي. که دوی د دې سیالۍ دا پیسې وګټي او که نه، خو کیدای شي موږ به د داسې یوه نسل د پیلېدو وړانګې وګورو چې د هر څه د کېدو هیله لري. نو خپرونه مو په همدې رپورټ همدلته پای ته رسېږي. تر بلې هر چې آرام خوشحاله او خوندي اوسئ. هوا ♪